أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. صدق الله مولانا العظيم. ولا تتخذوا او مجوړوي ایمانکم خپل قسمونه دخلن د دخل ورکولو ذریعہ بینکم پخپله کې فتزل چې اخویږي قدم بعد ثبوتها پس تکلکوالی د اغي وتذوق السوء او اوسکي بدی بما په سبب د اغي چې صددتم تاسو منع کړل عن سبیل الله د الله د لارې نه ولکم عذاب عظیم او تاسو د پاره لوی عذاب دی. ولا تشترو او ما اخلی بعهد الله په بدل د عهد د الله ثمنا قلیلا قیمت لگ. انما عند الله بشکا الله پاک سره چې دی هو خیر لکم هغه بهتر دی تاسو د پاره ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوهیږئ. ما عندکم سچ دی تاسو سره ينفدو ختمیدون کی دی وما عند الله او سچ الله سره دی باقی پاتې کېدون کی دی. ولنجزین او خامخا به مونږه بدل ورکو الذين صبروا هغه خلکو ته چې صبر یې وکړ اجرهم اجر د دوی باحسن په بدل د ښه کارونو ما کانوا یعملون هغه چې دوی به کول. من عمل صالحا چا چې عمل وکړ نیک من ذکرن د نارینو نه او انثى یا زنانه وهو مؤمن او هغه مؤمن وي فلنحيينه پس خامخا مونږ به هغه له ژوند ورکو حیاتا طیبه ژوند پاکیزه. ولنجزینهم او خامخا به مونږ بدل ورکو دوی له اجرهم اجر د دوی باحسن بهتر د اغینا ما کانو هغه څه چې دوی وو یعملون عمل به کو. فاذا قرأت القرآن پس هر کله چې ته لولې قرآن پاک فاستعذ بالله پس پناه غواړه د الله من الشیطان الرجیم د شیطان رټلی شوی نه. انه بشک هغه لیس له نشته دی د هغه د پاره سلطان سزور علی الذین آمنوا پاغ خلکو باندې چې ایمان راوړی دی وعلى ربهم او په خپل رب باندې دوی یتوکلون توکل کوي. انما بشکا سلطانه زور داغه علی الذین پاغ خلکو دی یتولونه چې دوست جوړی دلره والذین او اغ خلق هم چې غیبه د سره مشرکون شرک کون کړي یعنی الله پاک سره.
د سوره نحل 94 نمبر آیت نه واخلئ تر 100 نمبر آیت پورې نننی درس کې شامل دي. الله جل جلاله په دې لومبي آیت کې مسلمان او دین علاوه هغه خلک چې په ظاهره مسلمانو یعنی منافقین چې هغه به قسمونه وخوړل نو دوی د دې قسمونو نه منع کړل د پاره دی چې تاسو قسم صرف دې د پاره خورئ چې دا نور خلک د سمې لارې نه بې لارې کې نو داسې کار مه کوئ. او الله رب العزت ارشاد فرمایلی دی چې تاسو د خپلو قسمونو د خپلو عهدونو د خپلو وعدو هغې چې نو ښه زبردست قسم د هغې خیال ساتئ. ولې چې تاسو کله کلمه وویل تاسو الله پاک سره عهد وکړ اوس د دې عهد نه بعد تاسو د دغې کلمې نه رستو شئ او د نبی علیه الصلاة والسلام په محفل کې تاسو اقرار وکړئ چې مونږ ایمان راوړه او چې دغه ځای نه بهر شئ بیا کچا یا نوي مسلمانان چې نوي هغې اسلام کې داخل شوي دي د هغې ایمان خرابولو دپاره تاسو وایئ نه جی مونږ خو دې کې سوچ وکړه غور وکړه او دا دین صحیح نه دی ځکه مونږ هغه پرېښوده یعنی سهار ایمان راوړی او ماښام انکار وکړه دا صرف د دې دپاره چې دا نور خلک بې لارې شي. نو ګوره هغه خلک چې نوي راغلي دي هغوی هم دا سوچ کوي چې وګوره دا خو اهل کتاب دی دی سره خو د دې کتابونو علم دی د تورات د انجیل نو کېدای شي دی پکې داسې څه خبره لټولي نو دې سره فتزل قدم بعد ثبوتها هغه خلکو قدمونه ښه کلک شوي او هغې د وجې چې هغوی په ایمان کې استقامت غواړي او مخکې تلل غواړي خو د هغې د خپل ځای نه د خویدو سبب او ذریعه دا خلک جوړ شي نو الله رب العزت وایي تذوقوا السوء تاسو به ډېر سخت عذاب او ډېر سخته بدي او ډېر سخت مصیبت په سکئ د څه د وجې صددتم عن سبیل الله چې تاسو د الله د لارې نه خلک منع کوئ. ولکم عذاب عظیم او ستاسو دپاره ډېر لوی عذاب دی یعنی دنیا کې هم تکلیف او آخرت کې هم لوی عذاب. بیا الله جل جلاله بیا په بل انداز سره دا خلک منع کوي چې ګوره د دنیا د لږې غونته کې فایدې دپاره تاسو د الله رب العزت د طرف نه دومره لوی انعام د دین اسلام په صورت کې د ایمان په صورت کې چې تاسو له درکړی شوی دی د هغې ناقدري مه کوئ هغه مه خرڅوئ. دا دنیا ختمېدونکې ده او که چاته دا ټوله دنیا ټوله په ټوله مکمل کائنات دا ورته هم میلاو شه الله تعالی د دین په مقابله کې د کلام الهی په مقابله کې د قرآن په مقابله کې دا ثمنن قلیله یعنی معمولی غونته کې لغونته کې دولت ته لغونته کې قیمت ته انما عند الله هو خیر لك او الله پاک سره چې کوم خزانه دي دا غیر تاسو ته علم هم نشته هغه دومره ډېرې خزانه دي. بیا الله جل جلاله ارشاد فرمایي چې تاسو سره سدي دا ختمېدونکي یعنی دنیا دا ختمېدونکې ده یو ورځ به تاسو ته نه جدا شي یا تاسو نه به دا جدا شي قیامت پر ورځ به هر څه ټول کائنات ټوله دنیا ټول د دنیا مال دولت سره سپین هر څه به تاسو نه جدا شي. وما عند الله باق او څه چې تاسو د الله رب العزت په بینک کې جمع کړ د الله رب العزت په نوم باندې ورکړ الله رب العزت سره جمع کړ باق هغه همیشه همیشه باقی پاتې کوي څنګه چې الله رب العزت باقی پاتې کېدونکی او همیشه پاتې کېدونکی دی دا شانتې هغه سره ستاسو د عمل چې کوم اجر دی هغه هم همیشه همیشه پاتې کېدونکی دی. ولنجزین بیا الله رب العزت ارشاد فرمایي چې الله تعالی به خامخا تاسو له ستاسو د نیک عملونو پوره بدله درکوي او څه چې تاسو کړي دي د هغې نه به هم ښایسته د هغې نه به هم زیاته یعنی کم نه کم د یو په بدله کې الله رب العزت 10 نیکۍ به درکوي. بیا الله جل جلاله یو اصول بیان کړ من عمل صالحا چا چې هم نیک ایمان نه بعد چې چا هم نیک کار وکړ اوس هغه نارینه دی او که هغه زنانه دی هغه لوی دی که هغه وړوکی دی بوډا دی یا ځوان دی چا چې نیک عمل وکړ الله تعالی وایي فلنحینه حیاتا طیبه دله به مونږه ډېره زبردست حیات ورکو ډېر زبردست ژوند به وله ورکو حیاتا طیبه پاکیزه ژوند به وله ورکو دنیا کې به هم ښایسته او بهترین او د سکون او د امن او د چین ژوند به وله ورکو. ولنجزینهم اجرهم او آخرت کې چې کوم اجر او ثواب د دوی دپاره دی احسن هغه ډېر زیات بهترین دی الله رب العزت په هغه دوی له ورکوي. بیا دې نه بعد چې انسان نیک کار کوي نو ظاهره د شیطان هم په دې
آس کې لګېدلی په دې آرزو کې چې څنګه زه د نیک کار نه منې کم. نو نیک کارونو کې د تلاوت د قرآن پاک دا هم یو لوی نیک کار دی. دې دوران هم شیطان چې په زړه کې وسوسې اچولی شي. نبی علیه السلام خو د دې څیز نه پاک دی، خو نور امت کې نورو خلکو په زړونو کې دا شیطان چې وسوسې اچولی شي. نو الله رب العزت وایي چې کله تاسو د تلاوت آغاز کوئ فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم، د الله پناه کې راشي د شیطان رټلی شوي نه، یعنی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایي. اعوذ بالله مسله دا ده چې کله تلاوت بالکل شروع کوو، که د هر ځای نه شروع کوو اعوذ بالله به لومبی وایي، ورپسې به بسم الله وایي. او سوره برات چې د 10مه سپاره کې ده، نو د هغې آغاز نه کله چې تلاوت شروع کوي نو بیا به هم اعوذ بالله هم وایي او بسم الله به هم وایي. او که نه شاته نه را روان دی نو اعوذ بالله نشته او بسم الله هم نه دی ویل. دغه یو صورت کې، باقي نور هر صورت کې یو صورت نه پس بل صورت شروع کوي نو میانس کې به بسم الله الرحمن الرحیم پوره وایي. خو دغه صورت کې یعنی سوره برات کې بسم الله الرحمن الرحیم نشته. دا د تعوذ یعنی د اعوذ بالله ویلو په باره کې مسله وه. بیا الله جل جلاله وایي چې د شیطان زور په چا چلیږي. نو دا یاد ساتئ چې مؤمن مسلمان باندې زور نه چلیږي. دی چې کله پورې د الله ذکر کوونکی دی، د ده زړه غافل نه دی، دی د قرآن تلاوت مستقل کوونکی دی، د الله ذکر کوونکی دی او په الله رب العزت باندې ایمان او یقین لرونکی دی، په هغه باندې توکل کوونکی دی، نو لیس له سلطان، د ده څه زور او غلبه په ده باندې به نه چلیږي. ها د ده سلطان، د ده زور، د ده غلبه په چا ده؟ یتولونه، چې شیطان سره دوستی لري، چې شیطان سره تعلق صحیح ساتلی دی نو ظاهره بیا رحمان سره تعلق پاتې نشي. نو شیطان سره چې تعلق دی او دین علاوه هغه خلک چې مشرکان دي هغه اصل د شیطان عبادت کوونکي دي، نو په داسې خلکو باندې د شیطان زور، د ده وسوسه ډیر کار کوي. او په مؤمن مسلمان باندې چې کله دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي بیا په ده باندې د شیطان وسوسه کار نه کوي. الله جل جلاله دې مال تاسو له ټولو مؤمنانو له په قرآن او سنت باندې عمل کولو توفیق راکړي. ولا تتخذوا او تاسو مه جوړوئ ایمانکم خپل قسمونه دخلن د دخل ورکولو ذریعه بینکم په خپل منځ کې فتزل چې اوښویږي قدمون یو قدم بعد ثبوتها پس د هغې د کلکوالي نه وتذوقوا السوء او تاسو وڅکئ بدي بما په سبب د دې صددتم چې تاسو منع کړل عن سبیل الله د الله رب العزت د لارې نه ولکم عذاب عظیم او ستاسو دپاره لوی عذاب دی. ولا تشترو او ما اخلی تاسو بعهد الله په بدله د الله تعالی د عهد ثمنا قلیلا قیمت لګ انما بشکا عند الله سچ الله څخه دی هو خیر لکم هغه بهتر دی تاسو دپاره ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوهیږئ. ما عندکم هغه څه چې تاسو څخه دی ینفدو هغه به ختم شي وما عند الله او هغه څه چې الله پاک څخه دی باق هغه باقي پاتې کېدونکي دي. ولنجزین او موږ به ضرور بدله ورکو الذین هغه خلکو له صبرو چې صبر یې وکړه اجرهم اجر د دوی باحسن په سبب د احسن ما کانو یعملون هغه عملونو چې دوی به کول. من عمل صالحا چا چې عمل وکړ نیک من ذکرن د نارینه نه او انثی یا زنانه نه وهو مؤمن او هغه مؤمن یي فلنحیینه پس خامخا به مونږه دله ژوند ورکو حیاتا طیبه ژوند پاکیزه ولنجزینهم او خامخا به مونږه بدله ورکو دوی ته اجرهم اجر د دوی باحسن په بدل د هغې احسن ما کانو یعملون عمل چې دوی به عمل کوو. فاذا قرأت القرآن پس هر کله چې تاسو قرآن پاک تلاوت کوي فاستعذ بالله پس پناه وغواړئ د الله من الشیطان الرجیم د شیطان رټلی شوي نه انه بېشکه هغه لیس نه دی له د هغه دپاره سلطان څه زور یا غلبه علی الذین آمنوا په هغه خلکو باندې چې ایمان یې راوړی دی وعلی ربهم او په خپل رب باندې هغوی یتوکلون توکل کوي.
انما بیشکا سلطانه دا غزور علی الذین فاغ خلق دی یتولونه چې دوست ساتي اغلرا والذین خلق هم چې اغی به الله پاک څخه مشرکون شریکان جوړي. آمین. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.